ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن ولأمة مؤمنة خير من مشركة خير من مشركة ولو أعجبتكم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہان چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں نہ یزید کا ستم رہا نہ زیاد کی وہ جفا رہی مر رہا تو نام حسین کا جسے یاد کرتے کربلا میدان کی دا محشر جرائن و ماشی محمد پا امتی لو رای با گویاشی محمد پا
فأمتي لو رايا باغو يا شي محمد نفسي نفسي بواي همگي وڑا نبيانا همگي وڑا نبيانا شافي بابا قيامت کی دهر چاشي محمد شافي بابا قيامت کی دهر چاشي محمد فأمتي لو رايا بغو ياشي محمد ميدان كدا محشر چرانو ماشي محمد فأمتي لو رايا بغو ياشي محمد فأمتي لو رايا بغو ياشي محمد خيستا مزين شال د شفاعت بکڑی پسارا د شفاعت بکڑی پسارا غختن کی دا امت بلا مولا شی محمد غختن کی دا امت بلا مولا شی محمد پا امتی لو رایا بگو یا شی محمد میدان کی دا محشر چرانو ما شی محمد فأمتي لو رايا بغو ياشي محمد هر چاچ پیر وید حضرت کڑی پرختیاوی د حضرت کڑی پرختیاوی ها غون با خوشال پرختیاشی محمد ها غون با خوشال پرختیاشی محمد پا امتی لو رایا بگو یاشی محمد میدان کی دا محشر چرانو ماشی محمد پا امتی لو رایا بگو یاشی محمد هر چاچ پائے خلاص پر دیر ویلی وی درودا دیر ویلی وی درودا ها غو تبانی زدی پا مرحبا شی محمد ها غو تبانی زدی پا مرحبا شی محمد پا امتی لو رایا بگو یا شی محمد میدان کی دا محشر چرانو ما شی محمد پا امتی لو رایا بگو یا شی محمد پشوق محبت سرا پر اوائی درود پر اوائی درود کمونگا گننگا رو نارازا شی محمد چه مونگا گننگا رو نارازا شی محمد پا امتی لو رایا بگو یا شی محمد میدان کی دا محشر چرانو ما شی محمد پا امتی لو رایا بگو یا شی محمد اللہ و ملائک پر ہمیشہ وائی درود ہمیشہ وائی درود اللہ و ملائک پر ہمیشہ وائی درود ہمیشہ وائی درود موصف تل پا یاسین او پا طواہ دے محمد موصف تل پا یاسین او پا طواہ دے محمد پا امتی لو رایا بگو یا شی محمد میدان کی دا محشر چرانو ما شی محمد پا امتی لو رایا بگو يا شي محمد رازاي چې مدینه منور لری لګ ورشو
او مدینه منور لیل گور شو کوم نمارا ور وچی پخلاش محمد کوم نمارا ور وچی پخلاش محمد پ امتی لورا یا بگو یاش محمد رازی رونو چی ٹول مدینی منووری لرا لگ ورشو مدینی منووری لرا لگ ورشو کامنگ نمارا وروی چی پخلاش محمد کامنگ نمارا وروی چی پخلاش محمد پا امتی لورا یا باگو یاش محمد محمد مین خدای دې مدینه کرستا مدفانا او مدینه کرستا مدفانا ملګر دې په دا سوال کستا شي محمد ملګر دې په دا سوال کستا شي محمد په امتی لورا یا باگو یا شي محمد په امتی لورا یا باگو یا شي محمد میدان کې دا محشر چرانو ما شي محمد محمد پا امتی لورا یا باگو یا شی محمد پا امتی لورا یا باگو یا شی محمد درو شریف پشوق سروائے اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزت مند ورنو غیرت مند مسلمانانو او در رسول الله صلى الله عليه وسلم سر وفا لرنکو عاشقانو الله مسر زمون و حقیقت کی در رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم عشق و من و محبت نصیب کا او بیادم اللہ تبارک و تعالی در رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم رضا نصیب کی او اللہ پاک دی زمونگ استاس دا درود پاک پخپلوی دربار کی قبول کی او دی درود پاک پخ خاطر باندی دی اللہ پاک در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپل اللہ سن و مبارک و ممتا دا حوز کوثر اوب اللہ را نصیب و فرمائی عزت مند ورونو ستاسو په وړاندې د قرآن عظیم الشان صحیحه مبارکه ما لوستلې ده الله دې د صحیح بیان او د عمل توفیق ما ترا نصیب کی او تاسو ته هم الله تبارک و تعالی د اورېدو او د عمل توفیق در نصیب کی عزت مند ورونو تیرا جمعه ستاسو په وړاندې د نکاح متعلق بعض مسائل ما ذکر کړو دی جمعه کې هم دا اراده لرم چې د نکاح متعلق څه مسائل ستاسو په وړاندې عرض کما الله تبارک و تعالی دې په دې معاشرې کې د تمامو نوجوانانو او د تمامو تور سرو دا حلال نکاح اسباب برابر کی اللہ تعالیٰ دے ٹولو تا دا سر سائے ور نصیب کی او اللہ جل جلالہ دے دا دے موجود دور او دا آئندہ وقتون دا فحاشے او دا عریانے دا سیلابا منگو تاسو پا امن و امان کی اوساتی عزت مند ورنو نکاح اللہ تبارک و تعالی د دې انسان د فارا یو عظیمه تحفه نازله کړې ده او د دې مختلف مرتبې دي کله نکاح چې کوم دا فرض او واجب شي کله نکاح سنت او مستحب شي
کله نکاح مکروه او حرام شي د نکاح خپل مراتب دي په اسلام کې او په شریعت محمدی صلی الله علیه وسلم کې دغرنګ د نکاح د پاره خپل تعداد الله تبارک و تعالی متعین کړی دی هغه معلوم کړی دی مونږ او تاسو ته چې د هغې نه تجاوز او زیاتې هیڅ یو انسان نشي کولی همدغرنګې هغه خلق الله تبارک و تعالی مونږ ته قرآن پاک کې ښودلی دي چا سره چې زمونږ د مسلمانانو نکاح روا ده او چا سره چې زمونږ د مسلمانانو نکاح ناروا ده نو هغه هم الله تبارک و تعالی ښودلی دي د نکاح طریقې او د نکاح احکامات رسول کریم صلی الله علیه وسلم په خپلو مبارکو اعمالو طریقو او په اقوالو سره مونږ تاسو ته ښودلی دي الله تبارک و تعالی دې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نقش و قدم باندې مونږ ته تلل را نصیب کی عزتمند ورونو په هر انسان باندې الله تبارک و تعالی په دې معاشره کې حقوق نافذ کړی دي او هر یو انسان به د اسلامي حقوق و رعایت ساتي که کم انسان د اسلامي حقوق و رعایت نه ساتي نو دا یاد ساتی دی د هلاکت او د فتنې او د ازمیخ او د مصیبت کندې ته غورځېږي زما عزتمند ورونو د انسان او د مسلمان پہچان دا په نکاح سره دی د انسانیت تقاضا دا ده چې دی به نکاح کوي او د مسلمان تقاضا هم دا ده چې دی به نکاح کوي نور په دې مخ د ځمکه کې الله ډېر زیات مخلوقات پیدا کړي دي په هغوی کې د نکاح رواج او عادت نشته حیواناتو ته وګورئ هلته نکاح نشته قسمه قسمه حیوانات الله پاک پیدا کړي دي قسمه قسمه زیروح اشیاء الله پاک پیدا کړي دي خو چې انسان په تمام مخلوقاتو کې اشرف المخلوقات وګرځو نو دته د عمل بهترینې طریقې ښودلې دي نو د زوجیت او د انساني نسل په تقاضا باندې الله پاک انسان ته د نکاح لاره برابره کړې ده او بیا په مختلفو اقوامو په مختلفو مللو او مذاهبو کې مختلفې طریقې د نکاحونو راغلي دي خو زمونږ په شریعت کې د رسول پاک صلی الله علیه وسلم په ارشاداتو مبارکو کې چې د نکاح کم اصول او ضوابط راغلي دي هغه داسې عجیبه دي که چرته په هغې باندې مونږ ټول عمل وکړو نو دا یاد ساتئ چې چرته به هم په معاشره کې داسې فساد مخې ته را نه شي د کوم متعدي بیمارو سره چې نن معاشره مخامخ شوې ده عزتمند ورونو الله جل مجده قرآن عظیم الشان کې دا ارشاد فرمایلی دی یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم نارا اے د ایمان خاوندانو ځان بم د جهنم د اور نه بچ کوي او خپل اولاد او خپل اهل او عیالم د جهنم د اور بچ کوي د اولاد بعضی حقوق الله تبارک و تعالی په د والدینو په سر باندې ایښودلی دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بچیم چې کله بالغ شي نو د بلوغ نه بعد به تاسو د نکاح سوچ او فکر کې لګیا شئ موزون ځای به ورله تلاش کئ او په هغې کې به د دوی سره نکاح وکئ ځکه چې د بلوغ نه بعد د انسان د ځوانۍ عمر شروع کیږي او د ځوانۍ په عمر کې
د نف خواہشات چې کم دی روستر وزه ترقی کوي زیاتیږي. هغه نفسانی خواہشاتو کنټرول کولو لپاره الله پاک یو داسې طریقه برابر کړه چې د بلوغ نه بعد تاسو فوراً د نکاح بندوبست کوئ، چې د دې انسان انساني خواہشات کنټرول پاتې شي او د ده دا نفس چې کم دی دې گناه طرف ته مایله نه کی، دې د هلاکت طرف ته مایله نه کی. ذکر انسان دا پارا دو غٹ دشمنان دی، یو ابلیس تے شیطان دے یو بل نفس تے. اللہ جل مجدہ فرمائی فَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. سوک چی دا اللہ دا ملاقات نا اویری دا او خپل زان خپل نفس دا خواہشاتو نا بن کر دا خپل خواہشاتی کنٹرول کرل فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. جنت دا دغ انسان مقام دے. اللہ دی زمونگ استاسو دا ٹولو جنتو نا نصیب کی. عزت مند ورونو، نو دا اولاد با دا بلوغ نا بعد دا دی خبر زیادہ توجہ والدین کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپل بچی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تبارک و تعالی عنہا دا چکل حضرت علی رضی اللہ عنہ ته په نکاح ورکولا، نو په یو روایت کې د دې عمر 15 کاله صد پاس راغله ده، او په بل روایت کې د حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا عمر دا د 13 کالو تقریبا د عمر را نقل کړی شوی دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عملاً ممتع خودلا چی دا اولاد دا پارا دا نکاح بندو بس انتہائی ضروری دے. دا بلوغ نبات بدا دے پا فکر کے مور پلار گرزی. بیا قانون اسلام دا وضع کرے دے کہ او پلار لگی کی گی خپل بچائی چاہتا پا نکاح ور کئی مسلو تا بسوچ کوئی خواہ دادا فقہ مسائل ہم دی ضروری مسائل دی پدی زان پوئی کئی. یو پلار لگی کی گی خپل بچے چاہتا پا نکاح باندے ور کئی دی بچے تا با اگورو دی معشومی تا با اگورو چدا بالغ دا او کدا نابالغ دا. کچر دا نابالغ وی پلار پا نکاح ورکی بالکل ورکولی شی دا دید اجازت نا بغیر هم، او کچر دا بالغ وی نو گوری دا یاد ساتی دا بلوغ نا بعد پلار رور ترو وغیرہ دا پخپل سر پا نکاح چاہتا هم نشی ورکولی، دا دا شریعت حق تے. خبر باندی پوش ہوئی باقیدہ با دا پلار دا ترو دا رور با دا دین تپوس کئی چی فلانی نو می کستا دی ورکوم پا نکاح باندے، دا غ بیان با ورتو کی دا سی سڑی دی دا سی اخلاق لری دا سی خوی خصلت لری دا دا سی نصب والا دی، دا دی بیان با ورتو کی. نو کدا زنانا دا جنی خاموش شوا یہ ورت او خان دل یہ ورت اجازت ورک بس دا دے دا طرف اجازت دے بیا دی ولی پا نکاح باندے ورکی، او که انکاری او کو وی جڑل تا تا پتو لگی دا چنا راز دا بیا بے نورکے شریعت تا تا وی نبے ورکے کدا دے دا پاس ام ورکے نو کتا تا پخپل سر نکاح تڑے نو نکاح نکی گی. پا خبر باندے پوشوئی جبر نشت پا اسلام کے پدی جنی باندے. زمائی عزت مندورنو یو مسئلہ در تبلم کو امدام زان سر ذہن کے واچوے، زمونگ دا بازی بے اقلا زنانا چی کم دی اغام دا خبری کئی سوک جی دا یورپی تعلیمونو نا متاثر راغلی دی وی اسلام مونگ لحق ندے را کڑے، اسلام زنانو تا حق ور کڑے دے کنے دے ور کڑے. جواب را کئی دا چی دا بلوغ نباد پلار ورکی پلار تا دا اختیار نشتا چی دی پخپل سر باندی ورکی ترسو دا دی جنہ اجازت نئی.
دی زنانه تخپل حق ملو شو کنه شو ملو ورتا زما عزت مندر ورا کپلار لگی شو او داما شومه نابالغ چاته په نکاح باندې ورکړه ناغه ټیم کې خپلار د دې د اجازت نه بغیر دا په نکاح ورکول شي کنه اسلام بیام دې ته یو اجازت ورکړي یو حق ورکړي دی تاسو به سوچ وکې اوس چې دا اسلام څونه یو عجیبه دین دی چې د کمزوري نه کمزوري انسان ته یې هم خپل حق سپارلی دی ماشومه ده نابالغه ده پلار په نکاح چاته ورکړله دا ماشومه واده هم شوله د دې دا خاوند خوښ نه و دا په دې نکاح ناراضه وه اسلام دې ته دا حق ورکړی دی چې کله دا بالغ شي د بلوغ سره به دا فورا آواز کوي چې ما ته دا نکاح نامنظوره ده د دې په دې آواز باندې شریعت د دې نکاح ختموي په دې خبره پوهیږئ په دې خبره پوه شوئ دا مسله چرته اورېدلې ده نابالغ ماشومه چې کله پلار په نکاح چاته ورکي دا وادم شولاړه بیا هم شریعت دې ته یو حق ورکړی که خاوند ورته طلاق ورکوي که نه ورکوي دا د بلوغ سره د بلوغ پر وز باندې دا دا آواز کولی شي چې زما ته دا نکاح نامنظوره ده او د دې په دې یو آواز باندې د دې دا نکاح فسخه کیږي ختمیږي اسلام زنانو ته حق ورکه که ورنکه نابالغه ماشومې ته یې هم خپل حق وسپاره او بالغې ته یې هم خپل حق وسپاره زمونږ دا سپینګیري او د دې زمانې دا خلک وی خو زه به اوس د لور نه تپوس کوم چې زه به تا پلاني له ورکوم او زه به د هغې نه اجازت غواړم دا زه پلار پسه شوم داسې وایي که نه وی زه پلار پسه شوم علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ پال بدایا و نہایا کی دا حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تبارک و تعالی عنہا پا احوالو کی دا غی پا اقوالو کی دا غی پا عاداتو کی دا غی پا مناقبو کی یو قول را نقل کرے دیں خاتون جنت چکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی المرتضی رضی اللہ عنہ تپنی کاور کولا یو روایت کی دارا غلی دی چید علی رضی اللہ عنہ نمخ کی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پیغام ورکو چیا رسول اللہ فاطمہ مال پنی کارا کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مرتو فرمائل دا اللہ چی کمزے کی خوخوی التب حکم کوی عمر فاروق دی اللہ نوم دا نکاح پیغام را لے گلے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورت ارشاد فرمائی دا اللہ چی کمزے کی خوخی ارادے شویوی فاطمہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہا با التواد کی گی کلاچہ دا حضرت علی المرتضی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ دا نکاح پیغام راغے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی امام الانبیاء دے صاحب الشریعت تے زمون گا استاسو دا ٹولو دا بدنن روح او سادا آغا قربان نبی علیہ الصلوۃ والسلام فاطمہ الزہرا تراغے فاطمه الزهراء رضی اللہ عنہا کده پنزل سکالوی کده اتل سکالوی دا عمر دا بلوغ دے دا عمر دا سدی رونو نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تن تپوس کئی وا فاطمہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ دا نکاح پیغام را لے گلے دے زما اراده دا زد حضرت علی المرتضی رضی اللہ عنہ لپ نکاح ورکوم ستا سرائی دا ما تا دخپل رائی اظہارو کا روایت کے رازی چے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نبی علیہ السلام تیر شاد فرمائی
ورتوي وبابا جان قربان تما په قریشو کې د ټولو نه فقیر او غریب انسان ته ورکوي. حضرت علی المرتضی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ په قریشو کې د ټولو نه غریب ترین سړی دی. مال ورسره نشتا، جیداد یې نشتا، د اوسېدو کور ورسره نشتا، اسباب یې نشتا. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ارشاد فرمایي، وا فاطمه، حضرت علی رضی اللہ عنہ ما ستا د پاره خوښ کړی دی او الله هم ستا د پاره خوښ کړی دی. حضرت علی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ ما هم ستا د پاره خوښ کړی دی، الله هم ستا د پاره خوښ کړی دی. نو فاطمه اوس ته خپل رای راکا، ستا علی رضی اللہ عنہ خوښ دی او کنا. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل بچی نه تپوس کوي کنه کوي؟ تنه تعلیم ورکوي خپل امت ته، بچی نه به تپوس کوي، او په دې باندې آماده کوي، هغه به تیارې دي خبرې ته، هغې ته به ټول ډیټیل مخې تک دی چې سبا له دې دا بچی بیا را تختي نه د هغه کوره، چې سبا له دې دا بچی په درنو سترګو په هغه کور کې زندگی تیروي. حضرت فاطمه الزهرا رضی اللہ عنہا سے فرمائی، دا چا بچی دا؟ دا امام الانبیاء بچی دا، دا ام المؤمنین حضرت خدیجه الکبرى رضی اللہ تبارک و تعالی عنہا بچی دا. دا چا پکور کے پرورش مندلے دے؟ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلاس مبارک پرورش شوے دے. نو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تبارک و تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا جواب ورکی، ورتوی و بابا جان، چی علی رضی اللہ عنہ اللہ زما د پار خوخ کڑے دی، او علی رضی اللہ عنہ زما بابا جان زما د پار خوخ کڑے دی، نو د فاطمی رضی اللہ عنہ اق خوخدا کم جد اللہ او د اللہ د رسول خوخدا، کم جد اللہ او د اللہ د رسول خوخدا، بالکل تیار ہے. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ حضرت علی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ تور کلام تیر جمعہ ما د دید نکاح او د دید رخصت بیان تاسو ته کړی دی، د دید مہر بیان مې در ته کړی چې سونه مہر یې وو. کله چې فاطمه الزهرا رضی الله تبارک و تعالی عنها د حضرت علی کرم الله وجو، د حضرت علی المرتضى رضی الله تبارک و تعالی عنہ کور ته رخصتی وشوله، واده شوله، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف روڑا، اوب مبارک رو غختے پا آغی کی خل مبارک کنگال کلاغ اوب دم کرلے، او آغا اوب را واخست پا حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا باندی چھنوالے، او ارت فرمائی ہوا فاطمہ، احادیث مبارکو کی رازی فاطمہ رضی اللہ عنہ دا شرم دلا سڑا چیدا، حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورت ارشاد فرمائی، وابچیا ستانی کاما پٹولو کی دا بہترین انسان سر کڑی دا، ستانی کاما پٹولو کی دا بہترین انسان سر کڑی دا. علی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ بہترین انسان ہو، بہترین انسان ہو. نبی علیہ السلام ورتا ارشاد فرمائی چما دا بہترین انسان سرستا نکاح کرے دا. علی رضی اللہ عنہ سنگ بہترین انسان ہو، مالو ورسرا، جواب راکی جی، مالو ورسرا نا،
جیدادیو جواب نرازی جی جیدادیو پا مدینہ کی پلاتونو ملازمو تنخادارو بادشاہو نوابو سردارو زما عزت مندو بیاورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی ماستانی کا دا بہترین انسان سر کرے دا دا بہترین انسان وطا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صد وجہ نویلی دا حضرت علی المرتضی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کی حیاء غیرتو ایمانو پکی شجاعتو پکی بہادری و پکی حضرت علی المرتضی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ آہاغ شخصیت تی چپما شموالی کے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان روڑے دے سبحان اللہ وائے زما عزت مند ورونو فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا نہ حضرت علی رضی اللہ عنہ تا اللہ جل جلالہ سلور بچی ورکل پبل روایت کی پینزہ بچی شیوی دی دری زامن دی دول اریانی دی سو زامن دی دری زامن دی دول اریانی دی دیو زوی نامد حسن دبل زوی نامد محسن او دبل زوی نامد حسین و روایاتو کی راضی چی دا محسن دا پما شموالی کی وفات شویو او حسن حسین رضی اللہ عنہما اغا اللہ تبارک و تعالی دزوانی عمر ترسولی دی او اغوی نکاہو نکڑی دی اغوی تا اللہ تبارک و تعالی اولاد ور کڑی دی کم چی دا سادات و خاندان ور تا منصوب دی دا سیدان و خاندان ور تا منصوب دی دا حضرت علی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ دا فاطمی رضی اللہ عنہ ندول اریانے وی سول اریانے وی دول اریانے وی دا یوی نامد زینب او دبل نامد ام کلسوم دا ام کلسوم رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ چی دا حضرت علی رضی اللہ عنہ لور دا دا بیا حضرت امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا نکاح اغشتے دا نو علی رضی اللہ عنہ دا دا امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ عنہ سخر دے دا دا عمر رضی اللہ عنہ سخر دے زکر دا علی رضی اللہ عنہ بچے دا پا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ باندے وعد شوی دا او دا آغی نکاح ور سر شوی دا دا آغی ام کلثوم رضی اللہ تبارک و تعالی عنہا نا دا حضرت عمر فاروق دی اللہ تبارک و تعالی عنہ اولاد ہم شوے دے عزت مند ورونو آیو زان لتفصیلی واقعہ دا غی تنزو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ دا خو چکل نکای اوشول وادشول لارلا دا علی رضی اللہ عنہ کورتا نو دا سنگ ٹیم تے رہی خبر یہی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچائی دا دیر لوی حیا ورتا اللہ ورکڑی دا دیر لوی صبر ورتا اللہ پاک ورکڑی دے دیر لوی برداشت ورتا اللہ پاک ورکڑی دے دیر شفیقہ او مہربان بی بی و پخپل اولادو باندے اس دا دیز دور زمانے دا زناناو دا بی بیانے دا دے دا خبر ازان سر خن نوٹ کی چی کل پر ازا سر نکاہ اشوا پر ازا سر نکاہ اشوا او بی بی دا خاون کور تلالا بس دا خاون لاس کی دا نکاہ غٹا دا اس با بی بی سر کشی نکی بی بی با دا خاون دا اجازت نبغیر دا کور نبا ہر قدم ناک دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی چھے کم زنانا دا خپل خاون دا اجازت نہ بغیر دا کور بہر اوتا تر دا واپس راتلو پوری پی دا اللہ لانتو نوری گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک
زما عزت مند ورونو چې کم د عزم او د استقلال سبق مونږ او تاسو ترا کړی دی ارشاد فرمائی زنانو ته تقریر کو ورته وی وی ګورې تاسو دا صدقې او خیراتونه ډېر ډېر کوي وی ځکه چې ما جهنم کې ډېرې ګورې زنانه لیدلې دي د سړو په نسبت زنانه په جهنم کې زیاتې وي زنانه ورته وی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ څه ګناه کړې ده چې مونږ زیاتې جهنم ته تللي یو زمونږ تعداد په جهنم کې زیاتو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ارشاد فرمایي چې تاسو د کفر د وجنا د کفر د وجنا تاسو جهنم ته ډېرې تللي یئ صحابه کرام ورته ارشاد فرمایي یا رسول الله کفر په پا الله پاک باندې کوي وی نه جی کفر یعنی ناشکری د خپل خاون کوي ټول عمر ور سره خاون احسانات کوي که یو ورځ په سخت رااله نو دا دې خاون ته وی ستا په کور کې ما خیر نه دی لیدلې دا د خاون ډېره ناشکری کوي د ټول عمر احسانات به دا به ورله بنګړي را چلی او دا به ورله میکپونه را چلی او دا به ورله پروټان را چلی او دا به ورله سو سو فرمایشونه به یار یو سر ته رسې خو که یو فرمایش دې سر ته ونه رسو نو څه وایي تا نه ما وایي چې ته خیر لیدلی دی داسې وایي که نه تا نه ما چې ته خیر لیدلی دی تا کره خو چې زه راغلی وایي اوس وزیدم او په ما داسې سختې او داسې اگر ټول احسانات د خاون سکی دا غی ناشکری وکي یو ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو ناشکری د خپل خاون ډیره کوي د دې د وجنا دویم خبره دا ده چې تاسو کې د عقل نقصانم دی تاسو کې د دین نقصانم دی د دې د وجنا جهنم ته زیاتی تلی وته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ کې د عقل نقصان او د دین نقصان څه دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي تاسو عقل نیم دی د نارینه په نسبت ځکه چې شریعت گواه غواړي نو دوه گواهان غواړي سړی او که د یو سړی په مقابل کې ښځې گواهانې غواړي نو د یو سړی په مقابله کې دوه ښځې گواهګانې غواړي دوه ښځې به د یو سړی په مقابل کې ګوۍ کوي نو ګوره ستاسو که عقل کې نقصان نو خو ستاسو به هم د یو کس ګوۍ قبلې ده که نه نو د سړی د یو کس ګوۍ او ستاسو د دوو کسانو ګوۍ دا خو هم د عقل نقصان شه قرآن پاک کې الله پاک فرمایي وایي د دې ښځو دا ایر ډېر زیات وي نو دوه ګواهان یې د دې دپاره منتخب کړي دي چې د یوې نه یېرېږي دا بله به یې ورته یادوي او چې د بلې نه یېرېږي دا بله به یې ورته یادوي خو یو سړی به ورسره په ګواهۍ کې خامخا وي ځان له د ښځو ګواهي هم معتبره نه ده بل زما وروڼو ستاسو نقصان د دین چې دی هغه دا دی چې تاسو نیمه میاشت مونځونه نه کوئ یعنی په تاسو باندې چې کوم بیماری راځي په هغې کې تاسو عبادت نه محرومه یې د دې د وجې نه دغه هم نقصان د دین دی او دا هم نقصان د عقل دی او ناشکري د خاوندانو ډېره کوئ د دې د وجې نه تاسو ما زیاتې په جهنم کې لیدلی یئ صدقې کوئ ځکه صدقې سره د الله غصه سړېږي صدقې سره بد مرګونه الله تعالی دفع کوي نو صدقی زیات کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اتقوا النار ولو بشق تمرتن ځان د جهنم د اوره بچ کی اگر که د کجوري په حصے سره ولی نه صحیح حصہ د کجوري خیرات کا سرو سپین مخ خیرات کوا ستا چې سونه وست د خپل وس موافق خیرات کوا خو ځان د جهنم د اوره بچ کا حضرت فاطمه الزهراء رضی الله تبارک و تعالی عنها د خاون سره لوګم تیری د خاون سره غریبانی هم برداشت کوي د خاون سره ټول تکلیفونه برداشت کوي حضرت فاطمه الزهراء رضی الله عنها بمشک د اوبو وروړه د آقا نامدار د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بچی دا دا هغې په بدن باندې د مش د پړو هغه نشانات جوړ شوي دي
داغی پا بدن باندی دا مشت پڑو نخی جوڑی شوی وی میچنی بے پخپل باندی تا وحلی پلا سنو باندی بے پولی وی دادا محمد ربی صلی اللہ علیہ وسلم بچائی دا یور وز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام و ارشاد فرمائی اے صحابہ کرام حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا بیمار دا صحابہ کرام ورتا فرمائی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کستا سو اجازت وی جے تپوس لے لارسو کستا سو اجازتی تپوس لے لارسو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام تو فرمائی رازی چی دا فاطمی تپوس للارشو کل چی دا فاطمہ تزہرا رضی اللہ عنہا دروازی تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رو رسید دروازی اٹک ولا دروازہ دننن بند دا دننن آواز رازی من فی الباب پا دروازہ باندے سوک ولاڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورت جواب ورکی بابا جان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ولار دی پا دروازہ باندے ورسر صحابہ کرام ولار دی پا دروازہ باندے استاد بیمارے تپوس لراغلیو وا فاطمہ خپل ځان ته پردو کا دا صحابہ ستا تپوس لراغلی دی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا دنن آواز ورکی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام تو فرمائی چی زما دروازے نہ رخصت شی زکا بابا جان ما سر دون کپڑا نشت چیز پہ باندے مخ پٹ کما و بابا جان ما سر پرد نشتا چیزی پا زان باندی واچو ماز زان پٹکمو صحابو سرز ملاقاتو کما حلیت الاولیاء دا واقع را نقل کری دنوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بہر نقبل صادر مبارک پا دروازہ ور واچو صحابہ کرام ور سر ولار دی اخویم دانن دار گوری دا تماشا کوی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا تو فرمائی زما دا سادر والا بچے او پفلانی زے کی بکینی دا سادر بد زان نہ پدی دی طریقی باندھی راتو کی پردو کا بیا مت اجازت کا فاطمہ الزہرا رضی اللہ تبارک و تعالی عنہا آغا سادر را واخستا او آغا سادری د زان تو کو پردے پی اکڑا داغے نہ بعد پل بابا جان تا دروازہ کلا وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف یوڑا صحابہ کرام بہر پا دروازے باندے منتظر دی کلچ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنن فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ برابر کللا او دائی کینولا پا پردکی صحابہ کرام تیر شادو فرمائے تشریف روڑی صحابہ کرام خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا تپوس لرال ٹول گیر چا پیر ناستی حضرت صحابہ کرام فرمائی وی مون اکتل چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم سادر دا بہر نور چول دے فاطمہ رضی اللہ عنہا آغا سادر دا زانتو کڑ دے پاغی کے پرد فرمائی لدہ مونگا کے ناستو وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا حالات چیولی دل دا بیمارے دیر زیاد زورو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرتا فرمائی بچی استا باندے خوڑے رزیات بیماری را غلی دا فاطمہ الزہرا رضی اللہ تبارک و تعالی عنہا ورتا فرمائی وا بابا جان ڈیر زیات نہ جوڑیم ڈیر زیات بیماریم زما پا بدن کی دم حرکت ختم شوے دے ورتا وی بچیا سو جد چ دو نڈیر بیماری دیدا حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا جواب ورکئی و بابا جان سور وزی وشو مسلسل ناری را باندی تیری گی
دا بیماری دا ناری دا لاسا ما تا لگی دلی دا سور وزیوشو چی ما خوراک ندیکھڑی صحابه کرام فرمائی زم استرگو کی اوخ کرالی تولو صحابه کرام ہو جڑل چی دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو دا سنیاز بی نبچائی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الفاطمہ منی وانا من الفاطمہ الفاطمہ منی فاطمہ زمان دا فاطمہ زمان دا زلو ٹکڑا دا چاچی دا فاطمی سر منو محبت کو دا زمان سر منو محبت کو آغا بچائی دا سی حالات تیری تا سنتا پوس کوم دا دی زمانی خزب دا سی وقت تیر کی دا خاون سر جواب نہ راکوی دا ولی ما تا پتا دا کور کی خبر آبر کری ای دلتا دا یری غگ نشے کولی ما یری گی دلتا در پسی نشی رات لی زدہ سرم دلتا خواہ او چھ زدہ سر نیمنو بیا خیر دی احتیاط سر قدم اگدا ستا بچائی بنند خاون پا کور کی دا سی دا حیا زندگی تیر کی کپڑی و سر نشتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با ہر نور تا کپڑا ور چاہی ستا دا بچائی چی پا مارکیٹ کی جوڑا خو خشی او اغور تا خواہن وا نخلی دا بچائی سبال مرور پلار کرناستی آدارا سروی ظلمونا کئی او دا لگی او دا تن او والا او ٹکولا لکا پا کمزے والے کم اڈوکی در باندے مات کرے تا خو پلاری تیل گو گو رچے کمزے پا دی باندے دا والو نشان پروتتے زی او زل چا چار سدی تا بوتلم وی پا خزمی پریان دی ما چی خپل معلومات اکلل خواب پا ار طرف نو پریان میریان نو اسی موانتا یو سوس اختون اکلل بار رووتا ما ورطوی میں دی خزی سر خزی سجنگ شر ندی کرے دو میاشتی دواد سوی سو میاشتی دو میاشتی دواد سوی ویچی یو جگرم را گلی دا میں پساوی ال تکی مارکیٹ کی یو جوڑا خوا خشوا خاون دی غریبو پردے مزدورے کولے وی ما تاوی چی دا جوڑا را تا واخلا وی ما ورطوی چی فی الحال را سر نشت پیسی او چی کل پیسی برابر چی در تا بواخلم داغی نبز دادا سی ناجوڑا ناجوڑا کی گی اس پی دا مسئلہ را گلی دا می دا پیری نشتا دا پیری صرف دا دا جوڑی پیری دی دیل تا سختونو تاویزن مکو دیل اقا جوڑا والا دا ٹک ٹاک تا دی خزو خپیر آغشتی دی پسر تڑلی دی تا سوائی چی یو زنانا دو میاشتی دا واده شوی مور ور تا سونا جوڑی کری یو دا خاون کور ور تا سونا جوڑی کری پا اغی کم دا پزان بانی پیریان را ولی چی نا اغا جوڑا دا خدای نا اویری گئی دا خدای نا اویری گئی آغا لوگی تندی گوری نشتا کمی لوگی تندی چی فاطمی تیری کری دی آغا لوگی تندی نشتا حسنین نا جوڑا دی بیماران دی اوگی دی دن اوگی ندا سے حالات ترسید لی دی جاڑی حضرت علی رضی اللہ عنہم پریشان دی فاطمی رضی اللہ عنہ ورطا چی کم سادر و برقی چی بار پک خلقوزی فاطمہ رضی اللہ عنہ فرمائی خیر دے اے علی رضی اللہ عنہ بار بنا زما زما دا سادر واخل دا خرز کا او پا دے باندے دے حسنین لسر اولا حضرت علی رضی اللہ عنہ دا دینا بار بار مخ کی کوشش کرے دا قرض کوشش کرے دا مزدوری کوشش کرے لیکن غربتو زمارونو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ ور تخپل صادر ور کئی وی دا یو سخرز کا حسنینو لپی سراؤڑا او نن سما اوستا بی بیانی او دا خزی سسن کئی که آغشان لوگی پا دویر آلی خدای خبر دا بس کئی امریکی تا در نتکتی که دا سی لوگی پا دویر باندر آلی کمی لوگی چی فاطمی تیری کری دی کمی لوگی چی حضرت عائشی تیری کری دی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ عائشہ زمونگا استاس امور
دا د نه کالو په عمر کې واده شوی دا او دا فرمایي وی میاشته به مو شو زمونږ په کور کې به اور نه بلېده میاشتې به وشوې میاشتې په میاشتو میاشتو کې به زمونږ په کور کې اور نه بلېده صحابه ورته وایي اما جان دا تاسو به څه خوړل چې اور به نه بلېده وی مونږ به صرف په کجورو په اوبو ګزاره کوله په څه باندې رونو په کجورو په اوبو باندې پته نشته چې څونه د اسلام او د قرآن پاک نه لرې شو هغومره په مصیبتونو کې ګیرو خفه کېږی مه دا چې مونږ او تاسو جاړو که نه څوک ځان له جاړي او څوک په جمع جاړي هم د دې ښځو د لاسه جاړي یاره چې یو سړی ټوله ورځ مزدوري کوي 1500 روپۍ دیاړي والي دې د بیبي لپې په مارکیټ کې د میک اپ سامان والي جوړې ورله والي که بچو له رزق راوړي هغه جوړې خو به چرته هم ستاسو زنانو او زمونږ زنانو نه یې اچولې چې په هغې کې د سرمنې پیوندونه لګېدلې دي اچولې دي چا نه الله تعالی دې زمونږ استاسو په حال رحم و کرم فرمایي الله تبارک و تعالی دې زمونږ استاسو زنانو په حال باندې رحم و کرم فرمایي